ایران د ډبرو سکرو څخه په افغانستان کې د برېښنا تولیدولو لپاره لیوالتیا ښودلې. دا چې په کومو شرایطو ولې ایران دغه کار ته لیوالتیا ښودلې په ویډیو کې وګورئ. ایران د ډبرو سکرو څخه په افغانستان کې د برېښنا تولیدولو لپاره لیوالتیا ښودلې. طالبانو د اوبو برېښنا وزارت چارواکي وایي چې ایراني چارواکو په افغانستان کې د ډبرو سکرو څخه په برېښنا تولیدولو کې د پانګې لپاره خپله لیوالتیا ښودلې. ویل کېږي چې یو ایراني پلاوي دا لیوالتیا د طالبانو د اوبو برېښنا وزارت له سرپرست ملا عبداللطیف منصور سره په لیدنه کې څرګنده کړې ده. د ایراني پلاوي مشر مجید شیرزي ویلي دي چې د طالبانو د اوبو برېښنا وزیر د ایران ته سفر وکړي څو هلته دوی ورته تولیدات له نږدې وښیي. د طالبانو د اوبو برېښنا وزارت په دې اړه له نورو جزیاتو پرته ویلي چې په دې اړه نورو ناستو بحثونو پرېکړه وشوه. یو شمېر منتقدینو د ګاونډیو او نورو هیوادونو ورته طرحو ته شک په سترګه لیدلي او د طالب چارواکي غوښتي چې داسې مواردو کې له اقدام مخکې د اړوندو برخو متخصصینو سره مشوره وکړي څو بهرنیان په دې ډول ځینو مغرضو موخو ته ونه رسیږي. بلخوا بیا شک دا ده چې آیا افغانستان دومره کمې اوبه لري چې اوس د ډبرو سکرو د تولید لپاره برېښنا ته ضرورت لري؟